د افغانستان د مليعام 1.4 وایډولسم شرغني د فرمان پر اساس پرو نه وخته اتني بیتنه نور طالب بنديان له زندانه خوشي کړی د مليعام 1.4 وایاند جاوید فیصل یې څرګند ویل چې یاد طالب بنديان د هغوی روغتيی وضعیت عمر او د مجازاتو د پاتې مودې ته پکتو د سولې د هلو زلو او د كورونا د مهاړولو د هڅو د برخه پټګه خوشی شول ملي عام نشورا وایي چې دوی د بندیانو د خوشکولو لړی ته ادامه ورکوي اواته 150 نور طالب بندیان به هم د دوی عمر روغتيایي وضعیت او بند مودې ته پکتور زندانه خوشی کړی په دې سره تر دم حاله د افغان حکومت لخوا د آزاد شوو طالب بندیانو شمیر 800 اته چل وختنو تور رسیدل د جمهور رئیس ل فرمان سره سم پرون اته نیوټنه طالب زندانیان د پولي چرخیله زندانه خوشسول ټول 탈 تر دې د ماشپاشا او پنځوستنه خوشحسی وی او د فرمان سره سم اته 50 سنه نور خوشی کې شي د ولسمشرغنی د حکومت په اساس تشکل شوی 1500 طالب بنديان سوري ته در رسیدو او كورونا وایروس سره د مبارزې په هدف له زندان څخه آزاد شي دا په داسي حال کې چې ورمو ورزه په کندوز ولایت کې هم د طالبانو له خوا شپږ سلویک بنديان آزاد شول چې د ملي امنیتی ځواکونه وو د مليعام نه 44 ورځ د طالبانو لخوا د بنديانو د آزادولو هرکلی وکړ او هغه د سولې په وړاندې یو مهم ګام وبالو طالبانو هم ویلي چې دوی هڅه کوي له کرونا وایروس څخه د خوندیتوب په هدف د بنديانو آزادولو به هیري چټکړي دا په داسې حال کې چې د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت ځندګړي استاد زلمي خلیلزاد شنبای یو ځل بیا له افغان حکومت او طالبانو سره وښوغتل چې د بین‌المللي افغاني خبرو په لیدو او تلبحاتی اوربند د ټینګدو په هدف د بنديانو آزادولو او اورکم پړه حتی ګلندې کړی د افغان حکومت له زندانونو څخه د 15000 طالب بندیان او د طالبانو له بند څخه د زر زندانینو خوشکول د امریکا او طالبانو د سولې د تړونی او برخه ده چې د رواني سوي کال د فبروري پر نه وشتما د افغانان د سولې پوچارو کې د امریکا ځندګړي استاد زلمی خلیزاد او د طالبانو د ډلیمرسیال مل عبدالغنی برادر له خوا په قطر کې لاسلیک شو د بندیان د خلاصولو د بهر ترپایټرسی دوو وروسته ټاکل شوی چې بین الاقوامی خبري پیل شوی وای خو اوس مهال د یادو مذاکرات او د پهلوی دوه سرک نه لیدل کېږي